دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شي مونږ سره نن چې دی که نه لاجیکل فنکشن دی صحیح ده او لږ به چې دی که نه لوک ان ریفرنس باندې خبره کړو صحیح شو لاجیکل هغه فنکشن یي چې څه هغه یي پکې صحیح ده که نه مقصد یې پکې چې مطلب ستا له داسې جواب چې ها او نه کې ورکوي یا یس یا نو بس دې ته لاجیکل ویلی شي که نه چې زیاتې کیسې پکې نه یي ورسره ګوره ورته لومړی چې دی که نه موږ سره اینډ فنکشن دی دغه کې چې دی که نه فالس اینډ ټرو جواب به دوه قسمه میلاوږي یا به فالس میلاوږي یا به ټرو صحیح ده که نه یا به غلطي فالس او ټرو مطلب صحیح نو ګوره پهله چې دی که نه ما دلته ولیکه چې خان جان ټیک شو که نه ما دلته ورته چې ایکول ټو اینډ ګوره خان چې دی ایکول دی د جان دا خان چې دی برابر دی د شي د جان فالس غلط جواب دی خو که ما دلته ولیکه چې خان ټرو صحیح جواب شو اینډ باندې پوه شو برابر راله نو چې اینډ مطلب دا او دا دوه فنکشن دوه لاجیکل تا نه اخلي که نه چې دا او دا څنګه دی نو په دې حساب سره ته ورکولی شي فالس او ټرو چې ته څنګه هم ولیکې ګوره اوس مطلب ما په دلته چې دی که نه په وړه کې ولیکل چې فالس چې کلیپ ته راغه کتابه لاجیکل دا دواړه لاجیکل فنکشن دی نو دا په خپله فنکشن نه دی خو د هر فنکشن حصه ده ټرو ان فالس صحیح ده صحیح او غلط بیا موږ سره دویم راځي اف دی نه دریم فالس او په ټرو خو پوه شو که نه نو موږ سره دریم پسې دی اف چې اف څنګه کار که ګوره دلته ما ولیکه چې پاس او فیل صحیح شو که نه اوس دلته لومړی چې دی که نه ما ورته وویل چې مطلب اف صحیح ده که نه دا اف والا فنکشن یې مونږ ته مخکې ډیټابیس کې هم را روانې فلحال یې داسې هغه کړه ما ورته چې دا کې ایکول شو د څه شي د پاس ورسېدی دا خانه که د برابره شوه د پاس نو دې سره داسې وکړه چې مطلب یو 100 روپۍ انعام ورکړه کامه که داسې نه وي بیا ګوره نو بیا پر به څه شی بیا به اف راولئ equal to که دا خانه برابره شو د څه شي د فیل نو دغه کې دواړه فنکشن ورته اوس نه پټ کوم ګوره دې لپاره به داسې وکړو چې دا به داسې کړو دا یو فیل را درې کړه دلته یې ولیکه چې بیا خانار باندې راکوزه شي چې هغه فنکشن نه خرابېږي نو ګوره ورته اوس اف که چېرې دا دی نه که نه صفا شو اوس ایکول شو د څه شي د پاس مطلب که دا سټوډنټ پاس و نو داسې وکړه چې دې له 500 روپۍ انعام ورکړه کاما که داسې نه بیا اف بیا مه وشته که دا خانه برابره شو د فیل صحیح ده که نه که د فیل برابره شو کاما نو هغو له چې دی که نه 10 روپۍ ورکړي ټیک شو که نه بیا به چې دی دلته خانه ورکړي او که ادروایز مطلب نه پاسو نه فیلو ادروایز یا خانه راله نو هغو له څه وکړه هغو ته خالي لیکه چې نو به چې ډبل کویټ کې ولیکې نو ټیک شو که نه ګوره دا به پسې دوه هغه بند کړی او انټر به کړي اوس پهله پاس ته څه شی ورته ووایي 500 روپۍ دویم فیل دی داسې ورکړې که نه دریم نو ځکه دې خانه کې هېڅ شی هم نشته او که دغه کې د اټومیټیک ولیکله چې پاس صحیح ده که دا اف والا ده اف کې ملټیپل ګوره دا چې دی لاجیکل چې دی که نه دې ته چې دی فارمولې ویلی شي اف فارمولا ده موږ سره ما تا ته ویلي چې فنکشن چې دی یو بیسیک کار دپاره راځي چې بس یو جمع کول بس
او فارموله دی پر راځي چې جمع هم کړه ضرب هم کړه تقسیم هم کړه ملټیپل شیونه پکې پټ کولای شي نو دی پر فارموله راځي پوه فنکشن او فارموله پوه شو دا چې مونږ اوس تا ته وکړو دا مطلب فارموله ده خو هسې ارضي طور یو ډیمو مارکولی اف والا باندې به مونږ مخکې هم انشاءالله کار کړو نور ډیټابیس هم دی اب هم په کړو بیا مونږ سره اف ایرر دی ګوره چې چېرته مطلب ایرر راشي اوس داسې یو هغه یي که نه چې ایکول ټو دا شفټ اټ دا سره ضرب کړه دا سره ضرب کړه صحیح ده که نه نو دا چې مونږ سره ایرر راغی دلته چې دی که نه مونږ سره وایي چې اف ایرر صحیح ده اف ایرر چې دا ایرر راواخله صحیح ده که نه چې اف ایرر نو ګوره مونږ سره د ایرر دا ویډیو ده یا چې دی که نه مونږ ورته یو چې دینه ایرر راغلی دی کاما او کوم ایرر ویډیو کومه یو ده پهله به ایرر ورکې ورله چې ایرر کوم یو دی ایرر دا دی کاما او د کوم ځای نه راغلی دی دینه ستا ته ایرر ختم کړه ورې ډایرکټ هغه انسای راواخلي ورسېدی ګوره ورته بیا اف ایرر مونږ ته مطلب یو وغم راخشته انسای او ایرر راغی صحیح ده که نه نو د دې دا مطلب دی چې دا ایرر راته ختم کړه او ما خو انسای ضروري په کار وه راواخله نو تا ته یې چې کومه یوه ویډیو نه ایرر راغلی نو ته به دا پهله ورکې ایرر کاما او ویډیو اف ایرر چې کوم ځای نه ایرر راغلی نو ته هغه خانې ورکولی شي صحیح ده که نه د انټر که دوه نه یا هغه ډایرکټ هغه ویډیو ورکوي صحیح ده که نه بیا موږ سره ناټ او آر ده ګوره ناټ ایکول ټو ناټ مطلب نه زه ورته یم چې خان ګریټر دین دی مطلب غټ دی د دې خان نه ټرو صحیح جواب دی که نه مطلب ناټ دی پکې ناټ کې به غلط جواب ورکوي هله به تاله صحیح ورکوي چې تا صحیح ورکړه تاله به غلط ورکوي ناټ مطلب غلط دی ګوره بیا ورته چې ناټ مونږ چې دی که نه خان برابر دی د څه شي د خان اوس خو دا صحیح جواب دی که نه خو که دا د انټر که فالس غلط دوی په نیز تا غلطي وکړه صحیح ده ځکه چې ستا فنکشن ناټ والا استعمال کړه بیا مونږ سره بل راځي آر ایکول ټو آر صحیح ده چې آر کوم یو فنکشن دی ګوره مارته چې خان چې دی که نه ایکول دی د څه شي د خان نو دا مونږ ټرو جواب راکړه آر دی که نه دا او دا فنکشن یو شی دی آر مونږ شي پر ډیفینیشن او دغه کې ورکو که نه چې دا ډیفینیشن او دا یو شی دی خو داسې هم شي او داسې هم شي نو دې ته آر ویلی شي اخري ټرو د هغه لاجیکل فنکشن دی ما ورته ویلي و که نه بیا راځو دغو نه یو څو فارمولې دي چې ګوره دا غونډ لیست دی دا لوکر ان ریفرنس والا فارمولې دی صحیح ده که نه 19 فارمولې دی پکې ټوټل وړومبنی چې ده که نه مونږ سره ایډرس دی ایکول ټو ایډرس صحیح ده که نه دغه کې به څه کړئ زه ورته یم چې 2 نمبر رو ده کالم بیا چې دی که نه 3 نمبر کالم دی ټیک شو او دغه کې ایبسلوټلی مطلب دا مال ایگزیکټ ویډیو راکړه 2 نمبر رو ده 3 نمبر کالم دی صحیح ده او ایگزیکټ رو لپاره 1 ورکړه مال دغه هغه ایډرس راکړه کمپلیټ ایډرس راکړه چې دا کوم یو نمبر کالم راځي او کوم نو چې انټر تا ته 3 نمبر کالم راځي او 2 نمبر رو هغه په خپل رو او په هغه ډیزاین کې ورکوي صحیح ده که نه ایډرس داسې ورکوي بیا فارموله ټیکس دی زه ورته وایم چې فارموله ټیکس هغه ته ویلی شي چې کله مطلب دا یوه فارموله په ځای باندې اپلای کړه او هغه غونډه راخلي ته وایي چې دا کومه فارموله ما اپلای کړي نو دا فارموله غونډه ته راخلي دی تا ته چې ایکول ټو ایډرس ته ووال بیا د ولیکه 2 بیا د 3 ولیکه بیا د 1 ولیکه نو داسې فارموله چې راخلي دې لپاره فارموله ټیکس راځي بیا موږ سره ایریا ده ایکول ټو ایریا صحیح ده که نه ایریا ایکول ټو ایریا ګوره زه ورته یم چې مطلب دا به څومره ځای که نه څو دا خو مونږ یو سلیکشن کړی مونږ له به جواب شی راکړي یو ایک راکړه که همدا فارموله ته چې زه خو ځایونه ډېر سلیکټ کوم او دا خو یا ده نو دې لپاره به ګوره ایریا
بیا به ایریا والا غوي او دا به غکړي بیا به دې ځای کې شاو کې ډبل بریکټ پاور کړی وسورته ګوره یو خانه کاما دو خانه کاما درې خانه درې مسلې کړل چې انټر کې تاره بدرې صحیح ډبل بریکټ به دوا ورته اخلي بیا یو په ځای به دوا اخلي نو اله بیر کوي بیا چوز ګوره چوز چې دی کنه چوز کول دی ګوره ایکول ټو چوز ګوره انډیکس نمبر کې به یو داسې خانه ورکړي چې هلته ته خپل خوښې نمبر ورکړي چې تا له جواب ورکړي نو زه ورته وایم چې دا انډیکس نمبر خانه شو کاما بیا ورته وایم چې ګوره دا ویلیو کاما دا ویلیو کاما دا او دا صحیح شو کنه بیاله به ورکړي ورله او ا خانه به بیاله ورته هغه کړي چې کومو کې مطلب ستا چې لیکلي غونډ لیست اول به انډیکس نمبر ورکړي بیا به کاما ورکړي ورله بیا به یا ویلیو 1 2 3 4 تاسو پورې ورکول شي دا انټر تا ته چې 1 نمبر باندې شوی خانه ما ته 4 نمبر وکړه ما ته چې 3 نمبر وکړه ما ته په 2 نمبر وکړه نو دې ته چې چوز ویل شي چوز کول دي بیا ګوره کالمز او انډایرکټ دا لګي ایزی دی کنه وس ګوره ما ته چې ایکول ټو کالم ما ته وخی چې دا کوم کالم دی تا ته 10 نمبر کالم ایکول ټو کالم لاندې راکوشه کالمز ګوره ما ته وخی چې دا څو کالم دي دوه دي کنه دوه کالم انډایرکټ چې څه ویل شي یو سیل کې ته معلومه چې په پلانکی سیل کې بچا لیکل شوی ګوره انډایرکټ دلته انډایرکټ وال کنه تو ورته وی چې دا F53 ما یو نمبر لیکلای دی F نمبر کالم 53 نمبر رو ګوره نو 53 نمبر رو کې شای کالمز لیکل شوی کنه ما ورته چې په دې کې رو کې بچا لیکل شوی نو انډایرکټ تعالی مخه سره ورسېده بیا رو کله مطلب روی ایکول ټو اوخه ماته رو چې دا کومه یو رو ده 61 نمبر رو ایکول 61 دا کنه بیا چې دا کنه روز مطلب ډېرې روز ګوره زور تاین چې مطلب دا اوخه چې دا څو روګانې نو څلور روګانې ما وشته نه روګانې ګوره سوري روز دا ما کالمه وشته نو روګانې به داسې اخلي دا نه تاسو به روګانو ترانسپوز چې څه ویل شي ترانسپوز ګوره ما دلته چې دی کنه ورته ولیکه چې چلو دلته په ولیکو چې خان جان احمد ولی ٹھیک شو کنه دا ما ولیکه خو ګوره ترانسپوز کې به یو شای کړی چې پهله به خانې سلیکټ کې اله به فارموله په اپلای کې ګوره 1 2 3 4 ولیکه بیا به دلته وایي چې ایکول ټو ترانسپوز ٹھیک شو کنه دا به سلیکټ کې ब्रैकेट पर बन के कंट्रोल शिफ्ट और एंटर دا څه به څلور هغه د وخت کنه نمونه ته څلور نه زره کې او هغه مرخانه به سلیکټ کې صحیح ده کنه په ترانسپوز مطلب دا چې تا په کالم وایز یو شاشته رو وایز ته اړي چې رو وایز داشته کالم وایز ته اړي نو ګوره اوس ما ورته څلور راغه ورته چې ایکول ټو ترانسپوز صحیح ده کنه دا وشته بیا به چې دا غونډ سلیکشن ورته وکړي ٹھیک شو بیا به دې څه بریکټ بند کړي بیا به کنټرول شفت او انټر اره خانه ته خپل لګاو نو دومره بس وي په پوه شوي دا لوک اپ ان ریفرنس نم موږ دا لاسو کې دا ایزی دی صحیح ده کنه نو نور به ان شاء الله ایڈریس فارمولا ټیکس ایریا چوز کالمز انډایرکټ روز او ترانسپوز صحیح شو